پخوانو بزرگانو دا کار کړی په دې تیراو کې یو بزرگ تیر شو تماشې په وعده کړی وی چې د نکاله ولا رالو زه یې ورک شي نه تړ هغه ملکو هغه بې عزته کړ چې بې عزته یې کړو نو هغه ویل زه بچه تماشا به د ځان وکړي بېګالی چې ناوې راوسته په کور یې اور ولګ داسې اور پرې ولګېدو چې پکې کټوری پاتې نه تمامه خیلخانه وسوځېده که مونږ کې د هغه بزرګ غوندې ایمان پیدا شي او د هغه عالم غوندې ملاتوب زمونږه شي ته خو به ما ته نږدې راشي چې راشه دا زما نکاح وتړه صدر کې ومه یو نکاح مې تړلو نو هغه هلک ته مې وایي چې امنت بالله وایه نو پلار یې ما ته وایي چې یہ بچه ہے امنت بالله نه سمجھتے آپ خود پڑھ لے ما ته وایي نو ما ورته وایي چې اچھا ته یہ دلہن کو بھی میں اپنا گھر لے جاؤں گا نا دا خزا دین بھی ازا بوزم کنا چه زامن تو بے میں غری شو ٹول نالن دے بے ہوئی نیم اگنٹا میں لیٹ کری اٹھو بیا من تو بے اللہ میں ہوئے اللہ پی کلیمہ میں ہوئے اللہ بیا میں ورطا ترجمہ اکرا بیا میں قسم والا ورکڑو چه دین پس پہ زمبنز نا قضا کو اغین پس میں ورطن اپ لاری اسم ما تا یادی چه دا تاسوے لیو زمان دا زوی پو نمال خدا کنا چه دا خزا بندی ازا بوزم چه من تو بے اللہ زو ایو مولا مجلس کے ناس تو نکاح تغلو جنہیں دے قبول اکڑا دا سے ایو مبارک شا ما اور تیلے قابل استاد دا دے سو اکڑا پیل پا آرام کینا خود خرا و دخری نکاوا نپاغی کے استا پاکی نور چڑ کی رو باسی ورطا نیوی چی دا خرا دے پکار دا غری چی نمائی چی بوزائی نن دا نکاونا دا خرا و دخری نکائی دیل جوڑ کم زیونا دی شادی حالونا شادی حال صدر کے شادی حال یونیورسٹی کے شادی حال یہ شادی حال پر خار کے پداغ کے ورتا جوڑ کرے دے پر مرا کالا گوندے صدا خار کے گھنٹا گھر نمک کے آلتے شادی حال وہ داولیاؤں نکاؤں نہ شادی حال کے تڑلے کی بزرگان وعدہ شادی حال تڑی خز شادی حال تزی شادی حال مانا پیجن یعنی بند دم خانہ بند دا ڈم خانہ نن پا بالا مانائی کے وعدہ دے نو اب پا یونیورسٹی شادی حال کے روٹائے ورکی نو دا بالا مانائی خزی با دا یونیورسٹی شادی حال تزی دا ڈبگرے خزی با دا یونیورسٹی شادی حال تزی دا رامداز خزی با دا یونیورسٹی شادی حال تزی بروا ور سرائی او بروانگی ور پسیوی او شادی حال تروانی دستا ملک شو دستا وطن شو کم کنجر توب چے پا بارونو ملکونو کے دے پا انگلینڈ کے دے قسم پا خدای دے چے دے دی غمتوب چے دے پا امریکہ و انگلینڈ ہم وروارو لو خودم را دولت ور سرنشتا لکا آگوی سردے کینی تاسو بکتلی ہوئی پا اللہ دے نور کے تاسو بکتلی ہوئی چے دی اغا اسلام سشو دی اغا ایمان سشو دی اغا دین سشو نن سار میں کت دس یو سرے جی ماں اور دوئی جی دا با نظام الدین اولی آئی ماں نمخ کے روانو پا سکوٹر باندی او سیبا یو شل کلو توڑا ور پسے ناستا ہوا حالکہ دھا سوک دے ڈرائیور لاتے ہوئے جدا پلانے دے کنا او بیڑا تے غار کر دانے دے توڑا چادری ہوا شل تلو دیکھو کدری قسم دی کنا 80 کلو توڑا 40 کلو توڑا او 20 کلو توڑا اور تا گوڑ نو عزیزان اس منگ با ابو بکر خبری چکو تاسوتا ہو دا خواسی افسانی دی لکا قصہ چے سڑے ہوئی دا بل شے چے اس راوتے دے دا کہ بن ایٹ ورک دے کس شے دے واو رئی دا شے دا شے دے چی دول سن بعد پا بارانی ملکونو کی پا کم رنگ زنا کی گی زنا اغب پا ٹی وی در تا دل تا دا کہ بل ورک دے کس شے دے دا خی کمپلیٹ دم توب دے کمپلیٹ حرام توب دے کہ بل ورک دیر ضروری دے او کپ دے پاکستان کی دا قرآن نظام را وستل دیر زکر خدای دے حلاک کا چے حلاک شی خدای چے دے قرآنی نظام او پا تقدیر کی دے چاہ ہدایت نہیں یا اللہ تے حلاک یا اللہ چے پا تقدیر کی دے چاہ ہدایت نہیں خدای تے حلاک خدای چے ستا قرآن چے کم دے پا درویش کالا کی جناب محمد رسول اللہ تور کرے دے یا اللہ دے دے اتباع سوک نکی خدای تے حلاک عزیزانو پہ خور خلق واو رہی کہ دا حق آواز پہ ہندوستان کے دا دیوبن نہ کے دا نو دا حق آواز با پہ خور کے دا قاسم علی خان جمعہ کے دو بکنا مولانا عبدالحکیم بکولو مفتی عبدالرحیم پہ پلزائی بکولو
ورپسې مفتی عبدالقیوم په پلزی بکول مفتی عبدالقیوم صاحب یو ورځ ما ته وی مفتی عبدالرحیم صاحب په ډیرو جیل کې دلته ویل ما تقریر وکړو انګریزانو زمونی وما ډیرو جیل ته لاړم نو ایرور مې راته وی چې تو بھی جیل چلا ہے کار کس نو چھوڑا ہے وی ما ورته چې سب کچھ خدا دے حوالے کر کے میں کولو چلا ہے دا مفتی عبدالقیوم نن تاسو د خار خلق د مفتی عبدالقیوم په وینا به روژه نه نیوا او د مفتی عبدالقیوم په وینا به مختر نه کولو په دې خار کې مفتی عبدالرحیم او عبدالقیوم غوندې نر ملا ماته وښایئ چې تیر شوی شوی دی الحمدلله چې مفتی عبدالقیوم د مرګ نه رستو د هغه زوی مونږ له خدای داسې تحفه راکړه چې پې هغه ځای آباد مونږ سپینګیري زما د نوسی په ځای دی شابودین نوسی په ځای زم ورته پخپو کې ناست یم چې داسې فیصله وکړي زه پې دستخط کړم دا د خار ټول علما چې دي دا ورته پخپو کې دا قاري فیاض ورته ناست دي دا ټول علما ورته ناست دي د ده پخپو کې ولې چې الحمدلله هغه رنګ چې کوم د ده په پلار کې و هغه خدای په ده کې دا ابوبکر ته صدیق لفظ چې دی دا پړندۍ ورځ د نبوت باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورکړلی شوی د نبوت د ړومبۍ ورځې نه ابوبکر چې و هغه صدیق و دا صدیق به ورته ځکه وي چې هر سړی څه شي منلو کې د څه پوښتنه خو کوي که نه لیکن ابوبکر واحد سړی په اسلام کې چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه هېڅ معجزات طلب نه کړه تپوس یې ترې وکړو چې ته خو څه دې اډوونه وي وی یا رسول الله تا پخپل زندگی کې مونږ سره وړوکی لوی شوی په اسې خبرو کې مو چرته دروغ نه دي ویلي نو دا خو د الله او د دین خبره ده نو دې کې به ته دروغ څنګه وې زما عزیزانو دا ابوبکر بیا هغه انسان دی چې یو ورځې د غرمې په ټایم کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د ده کور ته ورغی ده ته تپوس وکړو چې یا رسول الله بې وخته څنګه رالی ورته وی چې الله راولېږلم چې په دې ټکي لاړ شه او ابوبکر صدیق ته زما سلام ووایه الله د هغه سلام د دې وزن او د دې خوند چې دی دا خو به ابوبکر ته پته لګېده پیغمبر ته پته لګېده مونږ او تاسو که خیال وکړئ په دې خبرو څه پوهېږو یا الله څه پېژنو او رسول څه پېژنو او ابوبکر څه پېژنو مونږ خو د هغه یو مړي له په قبر کې ملایکې رالې تپوس یې ترې کولو چې من رب وکا هغه ورته ویل ان وی من رب وکا وی څه رب رب کې یو ټوک روټۍ بنی وګی ما مړې ورته وی تاسو مونږ هغه خلک یو ټوک روټۍ بنی وګی ما اوس الله او د هغه سلام د دې خوند او مزه چې ده دا خو به ابوبکر ته پته لګېده تاسو خیال راغی نو عرض مې کولو چې دا ابوبکر صدیق هغه انسان دی چې د اسمان نه به سلامونه ده ته راتله اوس تاسو وګورئ چې د ده درې میاشتې او دوه کاله حکومت و په درې میاشتې او دوه کاله کې د څه کړي دي نو هغه بیان نه د ورځې دی او نه د دوه ورځو دی او نه د هفتې دی او نه د کال دی چې ده څنګه حکمران و او ده په درې میاشتې او دوه کاله کې څه کړي عزیزانو ده اوس چې څه وخت کې وفات کیږي په دې پاکستان کې که تاسو وګورئ هره ورځ ستاسو نوې نوې تجربې کېږي او ګورئ ګورئ خو د ګوګو بچی یې په خبره نه پوهېږئ هره ورځ چېرته در باندې عذاب د پولیس په شکل کې نازل شي چېرته در باندې عذاب د کسټم په شکل کې نازل شي چېرته در باندې عذاب د کچرو په شکل کې نازل شي چېرته در باندې عذاب د تاو په شکل کې نازل شي خو په ځان پوهېږئ نه پته درته نه لګي عذاب په مختلف شکلونو اوس نن عذاب ستا په ټول ملک باندې د پولیس په شکل کې دی د کسټم په شکل کې دی د اکسایز اینڈ ټیکسیشن په شکل کې دی مختلف پوهېږي نه د 2000 روپۍ نوکرۍ دې د پاکستان په چپراسیانو را بچ کېده د 2000 روپۍ نوکران چې دي هغه یې د نوکرۍ نه وویسته ولې وی فن نشته فن نشته چا چې تاسو ویستی وی داغه د بورچی خانه خرچ د کچن خرچ چې 15 لکه روپۍ د میاشتې او تاله د 2000 روپو چپراسی توپ واغستو
چې نوکرای نه په دې شکل کې در باندې عذاب تیر شوی اوس در باندې په بل رنګ کې عذاب راغلی تاسو په ځان پوهېږئ نه هره ورځ نن کمپلیټ طور پاکستان نه الله پاک بنی اسرائیل جوړ کړي اوس نن مسلمان د امریکې سفارت خانه چې ده هغه بیت المقدس ته وړي بیت المقدس پیژنئ کوم ځای دی نن د امریکې سفارت خانه بیت المقدس ته روانه زموږ د امیر المؤمنین چې دی دا امریکې ته روان دی خدای خبر چې څه هدایات به ورته کیږي نن کمپلیټ طور مسلمان دنیا چې ده هغه د کافرو غلامه ده څه چې په دې ملک کیږي هغه هدایات چې کوم د اسمان نه 1500 کاله مخکې راغلي هغه هدایات ما تاسو ته ویلي چې په دې المارو کې زوزاړه شو چا د خدای هدایات دي نن ستا ملک د خدای په هدایاتو نه چلیږي نن ستا ملک د امریکې په هدایاتو چلیږي تاسو وګورئ کوم ملک چې زما بدی شي کوم ملک چې زه پکې خپه یم د هغه ملک جنډه به زه په کور ودروم امریکا زموږ دشمن ملک دی د امریکې جنډه به زه په ځان ودروم اوس 14 اگست را روان دی د پاکستان د قیام ورځ چې وه تاسو وګورئ که موټرې نشته او سایکل یې دي نو وروسته په دې سنبی باندې د پاکستان جنډه ودرولې ودرولې ده که نه چا په رشکه ودرولې ده چا په سزدکۍ ودرولې ده چا په لارۍ ودرولې ده چا په سایکل ودرولې ده وختي یو ماشوم دغه کې ناست و وړوکو ماشومانو ګاډی چې هغه لهم پلار چې دی مخې ته جنډه لګولې وه کوم ملک کې چې څوک خپه وي هغه داسې کوي بیا به په 14 اگست په شپه باندې به تاسو وګورئ چې د دې ملک ښځې او نر به ګډېږي ښځې او نر دا هلکان دي دا جوانان دا به وګورئ د ګډېدو نه به په ډیکسنو کې را خلاصي او ګډېدو له به قصه خانې ته ځي کابلۍ ته به ځي بایسکوپونو ته به ځي ښځې او نر نه چې څوک در باندې عذاب نازل دی او پوه دي چې دا خلک خوشحال دي کابل کې وګورئ د طالبانو حکومت د طالبانو حکومت پوښتنه وکړئ چې کابل کې چینی په 100 روپۍ سیر ده او دلته په 100 روپۍ سیر ده کابل کې اوړه په 100 روپۍ من دي او دلته په 100 روپۍ من دي دا پته ولګوئ لږه نو عزیزانو عرض مې دا و په مختلف شکلونو کې در باندې عذابونه نازل دي په ځان پوهېږئ نه د ځان نه خبر نه یی او نور به کیږي نور به کیږي تکړه شئ د الله نه بغاوت چې څومره کولی شئ تکړه شئ ورته د ګرفت ورځ به بیا وګورئ چې بیا به چغې وهئ او منډې لا اقسم بیوم القیامة ولا اقسم بالنفس اللوامة ایحسب الانسان الا نجمع عظاما بلا قادرین على ان نسوی بنانا یقول الانسان یومئذ این المفر الله وی په دغه ورځ به انسان وی چې این المفر خدایه چرته د تختې ځای م شته کوم خو وتختم چرته لاړ شم اواز به ورته وشي چې کلا لا وزر الى ربک یومئذ المستقر تختې دی چرته شي نن یو د خدای مخه ده چې د هغې نه به خوا دېخوا نه شي کېدی او د خپلې ټولې زندګۍ ریکارډ چې دی هغه به درته مخې ته راشي نو زما عزیزانو دا یاد لرئ چې په دې ملک کې زما ښې ورځې راتلل په خوب کې نه ګورم په تصور کې مې نه راځي چې ښه ورځ به هم چېرته راشي یو شی و زما په زړه کې چې یا الله دا په خپل قهر او عذاب کې دې هم دا غریبان رانیولي دي هر عذاب چې راځي هم په غریبو نازلېږي خو دا یاد لرئ چې لوی ارامي هم غریب دی که نه ده لوی ارامي چې دی غریب دی تاسو په دې سرکو په دې ودونو کې په دې خبه د ورځ کې د دې غریبو حال وګورئ د دې سال جوړ کړی ما یو خبره کړې وه چې سهار دا د سوټمارې زامن چې دي یو ټلویزیون په اوږه کړی بل ورسره چې دی وی سي آر او کیسټې نیولي او دواړه را رواني سهار 8 بجې شپای پې تېره کړې نو نن یو دوه تېرېده زما مخې ته نو چې دی ولیدم نو د سرک هغه غاړې ته منډې کړې میندې ټوله ورځ په دلته سوټي تکي پردی جامې وینځي پردی لوښي وینځي او زامن یې که خدای پاک هلاک کړي چې هلاک شي دا د شپې دا کارونه دا نن چې په سوزکیانو کې او په ټانګو کې د سنیما فوټوان درته په سرکونو او ډولکي پکې کینوي دا غریبو ته ګرځئ
مالدار سڑے خو بائسکوپ تا نرازی دا مالدار سڑی خو کور دم خانا دا وی سی آر پکے دے ڈسٹینا پکے دا اس پکے دا بلی او نخرا راوتے دا انشاءاللہ دا بم کامیاب شی ملیان والا میٹنگو نکے چی دا دی نکی گی دا دی نکی گی ملا سے پارام کینا پارام کینا خو کو سے در تواندہ اکرا سپیگ میں با پکینا نباسی او خدای رستی کا دا دیت دن سنو مرتا جی کیبل ورک پارام کینا دا دی نکی گی دا دی نکی گی بدی نکی گی جی دا دی نکی تھری آوٹ بائی کاٹو کئی چی ملائے نامدہ او دا قسم خندیران مردار شی جنازہ مکوئی نکاح امت آڑائی کلیمہ پہ موائے تھری آوٹ بائی کاٹ دے ملک پکار بس خمون بیا خوشحال شی بھی چاہا دا سود دا زکاة پیسے چیوا بیا ممتا ملاوی دل شروش دا پینزہ پینزہ لکا روپائی چیوے بنکڑے نواز شریف اب بیا شروش تا سو خیال رہا ہے تھری آوٹ بائی کاٹ پکار